سلام ته جوړي استاد د ویزو دکان دی دا د ویدو دکان نه دی دا د ویدو اپټه د سوي یا دا وی یاو د ویزو اپټه خو استاد د ویزو اپټه یار استاد ولر زرم ډیر ځات تنگ شوی دی او ما وی چې دوبه ویزه به سم لوشي ویزه تا چکر لزم او د دوبه ویزه د پاریس جرمني بلیشا تاسو چې کوم زیټ اول ویزه موږ سره شي او دوبه کې ته تامینا تلالتا امریتی تلالتا تلتی تلالتا خوش سړیا یو کسٹمر دی غمر هغه د مونږ فټو مونږ ته دی جې کوي استاد زه دوبه ته سم بیا موږ مونږ ته یو پروست زم نه سره راځي ته بلل چې دوبه ویزه به یو لاکھ اتیا زره کې تاسو یار استاد گزارو کا سکے بندی بس ایڈوانس نیم پیمنٹ نہیں کوئی نیم دشہر دے سب آؤ واجیدہ ان شاء اللہ روٹے بندوبس سالور نه دی پر پنځه کسان میدر تر اوسې دی تاسو کې نه کړی کې تم کې استاد دا څه کار دی کنه پر پنځه کسان راغلی یو کنه ټول دوبه ته ځي ټول دوبه ته ځو دوبه ته ځي کنه څه په دوبه ته ځو نه نه زه ملیشیا ته ځم مړه دوبه ته ځو نه زما ملیشیا ته ځم او ته کله زه به تاسو ګار بزم ملیشیا ته لاړ نه تاسو نه چل یا وخت یې سټوبې نه ویل کال دوکو چې نیم به دوبه ته لاړ شي نیم به ملیشیا ته لاړ شي کنه نه نه ټول دوبه ته ولې ته کنه چوپ شه کنه شپږ وو کسان دي شپږ وو لکه روپی دي ته ورشه چې بندوبست ورته وکړه کسان ډیر زیات راغلی ورشه نو خو لوټه یې بوله پکا کم کنه دا لوټه ټیم نه ما زګر شو چې روډا سره د بسکټ اوخه چې بس کوي کنه استاد تاسو تکلیف ته وګنو دې کې د تکلیف څه خبره ده چې به اوس کو خو استاد استاد دا څه کار دی کنه مونږ شل مرګری نورم دي کنه نو دې زه دا وخت دوه دلا شو کنه نو ان شاء الله بیا مړی شه دا شو چکر بو ولګ مونږ ته اوس التا پولی پیسې ملو شي غونو کې زوم کولا وتی دا نو ان شاء الله بیا مونږ دا څه کار کو کنه مونږ مړی شه تم لا شو استاد ډیره مهرباني او دا څه ما وکړ کنه ان شاء الله بیا مونږ دلته راځو څه دې کنه چې اوس کې هغه چې روړ دا مړی شه نه مړ دې زه دا دوه ته زما درته چې اوس راځي لکه دا ته دی دا خو تم ته نه ولې دا نه ولې مر دې کنه پنځه شپږ لا کړو پېټې یو کنه ودې سکی مانا وانا نه پیندل دا کو کو چې اوس کلا لکه تاسو دې څه کوي بلې د ویزو افس کې سړې څه کوي پستر کو دې تیار را ده کنه دومره ډیر کسٹمر دې راته ولې خو یو خبر را تا کو ما رورا ما کله استا کسٹمر سره خبرې نه دی کړې چېړ چاړ مې نه دی کړې زما کسٹمر ته به تاسو نه وي پوښ مې دا تاسو کسٹمران دي دا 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 دا
او ته چې پستر کو تیار رااله یوای زمانہ د ټول مارکیټ پستر کو تیار راغلی دا دا چې د زیرا زینه دا ویزی نه دی دا صرف د خوراک کسٹمر دی صرف خوراک ته پر راځي تر اوسه پورې هم پکې دوبه ته نه لري نه ملیشیا تا Ma chérie, si tu savais, ma vie c'est la bohème.